السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته اسلام تم سلامونه قبول کې خوشاله سي آباد سي چچته خوشاله آباد سي په هر ملک چې او د مقبرې ترولم سليخانه مقبرې ته تاسو ټول تفسير سره خير ستل به تشېما خپل ماين بور کېونه خو مې ربونیو کې چې څوک د ویډیو ګوره حساب پنه ته مخکې لایک کې سبسکرایب کې شیر کې او دا ته پکې ولي کومنت کې چې الله دې ټول او بخي امين ثم امين ټول در باندې ګورما جزاك الله خير عمر هر زمان رفتن کا لک باد مرگ میں هر زمان سے لری پیاد
عمر هر زمان رفتن کا لک بار مرد به هر زمان تری بخانه تا کې چې الله رب العزت ته ټول د قبر جنتي بغیچونه بغیچې جوړې کړي الله دې وبخي تکړه خالق وو ډېر تکړه خالق وو پریزګور خالق وو بخنه وته کوي چې الله رب عزت ټول وبخي سترګې چې پټ شي دنیا پاتې شي ورنو ګاندو وکړې نیکی چې نه خسته وسې پاتې شي نشانه مو پاتې شي نیکی کوي کوشش کوي جمعی ورز زړه د کوم نه ته دا وکړې کسر سرت اخلاص یاسین پسې وې او پسې بیرته بشکې دي ټول مردا ګولو پسې دغه د زړه د کومې نه کوي چې الله رب العزت ټول بخښي مشرو کشرو الله دې وبخښي زما پلار دې الله دې وبخښي ګولونو کې مشیران ځوانان بوډاګان پکې پروت دي الله دې وبخښي الله دې وبخښي الله دې وبخښي
الله دی وبخي وسر مو سپورت په حکومت خپل عزیزان مندي پرونه مندي ورونه پکې ونی دا غیر په خصوصي ده په هر ځای کې چې خوشاله سي بوده سي سپر رب کے پوتی نہیں بھی انشاءاللہ وہ کا پوتی بخنا گولا میں زیتور دے پر لگائے میں چیرہ آر سرے پر کخپل ہوئی نہیں انہا ماما سرار والا جنہا ماما سرار ہم پڑھا بشی وہ دے پکتر علی ذاتی تو نہ بخی تکڑا مشی رونی دیکھے تکڑا تکڑا خرچ تھا اچول دیا اخبل پازل رحم کرم بخی الله تیو بخی الله جمیل بزرگ مرز یا رب وی بخی الله پخپل پازل بخی الله می تو تو پاز تو دی پازل می تو وری الله پخپل پازل بخی الله تو تو بخی الله یا الله تیو بخی الله مو تو جدی الله وی بخی الله پخپل پازل بخی الله تو تکا پر جنتی بخی چنه بخی چا جوړ کی الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم گوندی دی کی الله تو دی دار نصیب کی مولا یا الله تو لو بخی الله تیو بخی الله يا الله طولو بخي يا الله طولو بخي يا الله بخبل فازل بخي يا الله آمين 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 يا الله آمين كنون دوات رردي كمي كده شاء الله طول بخبل فازل بخي يا الله طول بخبل فازل بخي يا الله يا الله طولو بخي يا الله بخبل فازل بخي يا الله طول بخبل فازل بخي يا الله طول بخبل فازل بخي يا الله يا الله طول بخبل فازل بخي يا الله تو دي فازل امي غوروني يا الله يا الله طول بخبل فازل بخي ايو تر بلا خستا خستا خلق بكي فوت ايو تر بلا ورنو مار دير يرده بي مار دير نيش دوده پا الله رب رزاد پوني دي يكي نشتا چه دير نيش دوده دير صوت نيش دوده والله دي طول ملو بخي الله دي جونده و تخير بشكي والله دي مكرمي رنده زندگي نصيب كي طول دي الله والبخي دو غوني دو ردي كومي كاشي الله تيو بخي الله تيو بخي الله ترور ميد الله ديو بخي طول دي الله والبخي ونو بس ردي كومي دو غوني كبه وصباك بسي يا وقسي مرباش خير يا الله تو دي كهر دزم موسر يا الله دو طول ليرة دا كدي سل كدي عمر سي زرقالة خلاص په نشي مرګي دي جاله اي مرګي دي جاله ورنه خلاص نهشته ده وو ان شاء الله ټول ته خپل متوګه ته مي خوسته شي دوه ګونې زړه دي کومې نه کوي وسه ډیر متوجه دي دوه متوجه دي الله ته خپل پازلې بخي يا الله په خپل پاز مي دي بخي اللهم ميول بخي الله بخبل بازي بخي الله آمين كيلو يا رب يا الله آمين مولا قديم مرشي زكالة خود بمري دي خارة بازي ورا كزين وقتي یره دم ودم چې مېربونی وکړي چې ټول په باندې په دوا کې امین ودی کې چې هر چا ته دا ورسی دا او مخکې سره شعر کې چې ټول خلکو ته دا وګونی زړه دې کومې نه وکړي والله بالله چې غیرتی غیرتی قسم پکې ورته دي چې بس ډېر به خپا کې کومزه د سې مو سپور دي چې هغه په دې ویډیوګانو پسې ډېر په مینې ګوري یې نو وي بندګونه په نشه لګي او دا په باندې ډېر ډېر شه لګي دا وګونی جوړي او تاسو ته ورنو Thank you.
هزره دي قومي نوتا دواكي چلا ديو بخي و بس مكي سي شيري كي جتولو تدو بانيوكي قدنا پوري وي پتی تر کپنا پوري وي دوستان بدلتا ناس تر کپنا پوري وي دولات پدي ملگره تر کپنا پوري وي ورلو بیت اپیل کوما چې مکه دې ټوله سم مکه ډیره شیر کې پس 1 میلیون شیر کې چې ټوله ته دواګونی وشي او بس ټول دی الله دې زړه دې کوم نه دا چې الله رب العزت ټوله بخي دغه مې دواګونی دي چې الله دې ټوله بخي ما دغه مې دواګونی چې الله ټول په خپل پازل بخي كبير مال دار او جيدا ديشي وي خو كامياب نديكي الله نارا زكلينا اغا بچيري كامياب ناشي وي چنا فرمان در الله بدنيا بينا نور بدي حسن فاكاريگي وي بدنا مال بداستا الله راضي كونو تولتا اجي اسلام تنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اجي اسلام تنا ازره دي خلاصه دي ورونو تا خوانتو تا تول دي ازره دي كومي ندو اغاني كي چلا تلا دي تول پا بيتار و جندتونو كي وني بي كريم صلى الله عليه وسلم غلا تلا دي گوندين كي جميل ويا بزر غريز التارو غالي دو اغاني تمو كي توسي دو اغاني كوي اي سواب پنا تدم رشير كي جي تولو تا دو اغاني اجي اسلام تنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.